عارف صاحب، مخکې تاسو ویل چې دغه اشرف غنی چې څه خنډونه جوړوي، دا اشرف غنی نه بلکې د امریکا د پان شین څراغ دی. لیکن د دغه خنډونو په نتیجه کې خو کیدای شي دا د سولې ټوله پروسه د ګواښ سره مخ شي، یعنی د امریکا د خواهش مطابق انتخاباتو سره نږدې د امریکایي عسکرو وتلو به تنظیم شي. لیکن افغانستان کې د ثبات د راوستلو لپاره چې یو څه ممکن دي، څه کارونه چې لازم دي او هغه باید سرته ورسیږي، نو هغه خو بیا نه کیږي. نو اوس په افغانستان کې ثبات خو د افغانستان ضرورت هم دی، تمام د افغانستان خو اول ضرورت دی او د سیمې د هیوادونو ضرورت هم دی. اوس سیمه ییزه غونډه د سیمه ییزې همکارۍ لپاره دلته غونډې روانې، څه مسایل یعنی د امریکا د چوکاټ او د هغې د تقسیم اوقات په اساس او د هغې د ډیزاین په اساس باندې باید دا پروسه مخکې لاړ شي، او که نه لازمه ده چې افغانستان کې حکومت که نه وي نور سیاسي ګوندونه، شخصیتونه او د سیمې هیوادونه د ده د مخنیوي لپاره څه کولی شي او څه پیدا کړي. تاسو وګورئ، د امریکایانو لپاره خصوصا د امریکا د اوسنۍ ادارې لپاره اساسي مسله څه ده؟ اساسي مسله خصوصا د ټرمپ لپاره، ټرمپ لپاره اساسي مسله دا ده چې د راتلونکي انتخابات وګټي په هر رقم چې کیږي، که دا خپل شخصي پیسې مصرفوي، که هغه د نخبګانو رایه د ځینو وعدو په اساس خپل، که د روسیې د ولسمشر په مرسته باندې کې، یا شي جین پینګ د چین ولسمشر نه مرسته غواړي چې رسنوي کې دا مسایل نشر شول. د ټرمپ حکومت ته اساسي مسله دا ده چې باید دغه ټاکنې وګټي. د افغانستان د سولې پروسه د ټاکنې د ټاکنو یو برخه ده، یعنی هغه امریکایان چې د جګړې نه ستړي دي د هغو رایه، او هغه امریکایان چې په جګړې کې متضرره شوي دي، یعنی خپل عزیزان یې لاس ورکړي، او هغه امریکایان چې اوس هم د هغه زمان پلار ورور مور په دغه جګړه کې ښکیل دي، یعنی هغه عسکر چې په افغانستان کې دي، او هغه عسکر چې د افغانستان نه بهر له آلمان نه رانیولی د هند اوقیانوس کې، او له هغه نه نیولی په قطر کې د دغه ماموریت نه ملاتړ کوي، نو د دغه امریکایانو رایه هغه وخت دا خپلولی شي چې دغه جګړه ختمه کړي. د دې جګړې د ختمولو اساسي لوري سره امریکایانو خپل مسله حل کړې ده، یعنی طالبانو سره مسله حل کړې ده چې موږ په 14 میاشتو کې وځو، او حتی د خپل د وعدې نه مخکې وځي. مثلا دغه ځواکونه چې 8600 تر ټیټ کړل د دې وخت لا پاتې ده. اوس په بلې مسلې باندې بس روان ده چې 4000 نور عسکر هم باسي په 3 میاشتو کې، او هلته پاتې کېږي 4000 نور عسکر. ممکن دا 4000 نور عسکر هم وباسي او د افغانستان مسله هم داسې لاین هله پاتې شي. دا نو امریکایانو ته نه، عام امریکایانو ته نه، د امریکا حکومت ته دا مسله مهمه ده. هغه د نړۍ ته وایي چې مونږ طالبانو سره مسله حل کړې ده، نور د دې خپل داخلي مسله ده. دا یوه مسله. بله مسله د سیمه ییزو هیوادونو مسله تاسې مطرح کړه، او افغانستان کې د سیاسي شخصیتونو یوه خبره خو واضح ده چې افغانستان کې سیاسي شخصیتونه چې تاسې وینئ دی مستقل نه دي، متاسفانه بلواک دي، یا د سیمې هیوادونو تر تاثیر لاندې دي، یا د سترو قدرتونو تر تاثیر لاندې چې په راس کې امریکا ده. د امریکایانو په اشاره باندې دی هر کار کولی شي، سور ته شین ویلی شي، شین ته زیړ ویلی شي. دا مسله د سیمې هیوادونه متاسفانه باید ووایي چې په دغه پروسه کې زیات دخیل او هغه صاحب رسوخ خل نه دي، یعنی ډیر اثر نه لري چې د دغه پروسې لوره یا مخه بله خواته بوزي. مثلا د بیلګې په بڼه دغه 4 میاشتې کېږي چې د 1500 زندانیانو په مسله کې دغه بین الافغاني مذاکرات په اصطلاح نه کېږي، شروع کېږي. د سیمې هیوادونه هره ورځ که تاسې وګورئ دغسې اعلامیه صادرې چې موږ غواړو دا مذاکرات شروع شي، موږ غواړو دا مذاکرات شروع شي، مذاکراتو مخکې باید خنډ جوړ شي. حتی هغه هیواد چې دغه 13 کاله د جګړه له هغه جینا رهبري کېږي، یعنی پاکستان، پرون صادق خان په یو اعلامیه کې ویلي دي چې هر هغه څوک که بهراني دي او که داخلي چې د افغانستان د سولې مقابل کې خنډونه جوړوي، موږ به دا خنډونو ته اجازه ورنه کړو. نو زه وایم چې د امریکایانو رول په دې کې ډیر مهمه ده. امریکایان که وغواړي دا مسله په چټکۍ سره مخ کړي، لکه څنګه چې طالب لورو سره وکړل، لکه څنګه چې موږ سیاسيون کله قطر ته بیول، کله مسکو ته بیول، که بیا وغواړي د پامپیو په یو زنګ باندې جناب ځواک صاحب او د خلیزاد په یو راتګ سره دغه څه ګوندونه چې ته وینې او دغه هیئت چې تاسې وینې چې کابل نه، دا به ډیر زر قطر ته لاړ شي او هلته به مذاکرات په ډیر ګرمۍ سره مخکې لاړ شي. خو
زه اوس هم په د اند ما چې امریکایان غواړي چې دا مسله یو څنورم ټال کی د پروسه له خند او ځان سره مخامخ کی ترڅو د انتخابات مسله مطرح او بل غواړي چې طالبان او ته دولت او عام افغانانو ته خو چې د هر څه د ما پلاس کی دي زکه غواړم دا مسله ګړندې کول شم کوي غړم ټکنی کول شم د سیمه هوادونو تم دا خبره کی چې هغه اصلي مدیر د کڑکې چې بحران منګاستو چې څه کوو او هر هغه څه چې غوړه کول شو درست دلته اوس سره نور محمد هم دی عارف صاحب چې د امریکانیت او اراده په اړه رامنځته شوې دي په هغه بیا روس ته باسو کوچی یوازې د خند او د ځان خبره ده د امریکا د انتخابات پورې د اوږدولو خبره ده او کنه د اساسي تغییر او یا د بیرته شاتګ مثلا هم پکې شته دی په دې روس ته باس کوو خو مزباس صاحب دغه مکلفیت د چا د افغانستان کم تړونونه چې کوي او د سولې په وړاندې چې کم مکلفیت لري حکومت دا که نه تطبیقیږي د دې څار څوک کوي د دې اوس مثلا دا د طالبانو سره کوم چې توافق شوی دی د هغه په خوا کې د افغانستان حکومت کابل اعلامیې په نتیجه کې دغه تړون تطبیق ته ژمن دی لیکن دا نه عملي کیږي یا نور دغسې موارد دا مطلق حکومت پکې خود مختار دی چې کار رقم تصمیم نیسي خدای دې کړي که هغه د افغانستان د ملي منافعو په ضد هم وي او که نه څه شته دی په دغه دولت کې په دغه نظام کې دغه چکو بیلانس چې په قواو تر منځ وي هغه شته دی که نه چې کومه یو اداره یعنې یو قوت اجرایه که د ملي منافعو خلاف عمل کوي د دولت نور قوی مخه نیوی شي کنه افغانستان کې اوس وضعیت څنګه ده د موږ هغه اساسي قانون چې په اصل د وشت پېتو کې کوم نظام ترسیم کړی ده هغه کې د څه وړاندوینه چې له تیار سو دوه اتیا کال نه راپه دې خوا په موږ د څه حالت سره سره مخامخېږو چې هغه اوس مخامخېږو چې جنگ به دې حد ته رسیږي چې سوله به رامنځته کېږي د څه وړاندوینه په نظام کې شتون نه درلوده او کوم نهادونه چې شتون لري چې هغه نظارت وکړي هغه فشار راوړي په حکومت باندې د هغوی ټولو وظیفې یوازې په حقوقي او قانوني چوکاټ کې دي خو امنیت تامینول له اساسي قانون له اړخه پنځمه ماده کې د دولت مکلفیت ده بیا پنځه اویایمه کې مشخصه حکومت ته مسؤلیت ورکړی ده د اساسي قانون همداراز بیا د اساسي قانون څلور شپېتمې مادې اوله فقره کې د حکومت د رئیس جمهور عمده مسؤلیت دا ده چې د اساسي قانون د تطبیق نه باید داسې څارنه وکړي چې هغه په مطلقه په یو سانه توګه تطبیق شي او نو امنیت اوس که موږ وګورو د سولې نه بغیر یوه ناممکنه خبر ده نو دا یو استثنایي حالت ده او په دې کې سولې ته اولویت ورکول زه فکر کوم که دا اوس لویه جرګه هم دایره شي د ولس د استازو په واسطه باندې دوی به هم اوس همدغه غږ پورته کړي چې ښه موږ اولویت باید د جنګ ختمېدل شي نو په دې باندې ټول خلک پوه دي ټول افغانان او په نړیواله کچه باندې هم دا دې نتیجې ته ټول رسېدلي دي ځکه چې امریکې له دومره قوت سره راغلل او له دوی سره یې پرېکړه لیک وکړه انځاکه دا په دې معنی چې دوی خو هم دلته په خپل نظام کې ډېر قوي کسان لري ډېر تحلیلګران لري نو دوی پوه شول چې جنګ د لاره د حل نه ده نو وخت چې امریکا دې ته راورسېدله خو دلته بیا یو خبره ده چې د امریکې ډیپلوماسي کمن قوي ډیپلوماسي ده هغوی ځانته خپل اهداف لري ولې افغانان د موږ حکومت هغه په خپلو ستونزو کې او په خپلو شخصي او تیمي منافعو باندې استواره خپلې پالیسیانې لري او دغه اصلي هدف ته چې د ټولو غوښتنه ده نن سبا دې ته صحیح کار نه کېږي اوس که ځان نقص کېږي طبعا موږ پخپله د نظام د پلي کېدو د ولسواکۍ د تمثیل لپاره دا یو پخپله یو غټ خنډ ده یعنې موږ نشو رسېدلی هغه خپل هدف ته ولسواکي دا چې د افغانستان په هر ګوټ کې خلک رایه ورکړي
د ټولو حقوقي امتیازاتو نه مستفیده شي قانون پی تطبیق شي. نو اوس خو ډېره خاوره د طالبانو په واکه کې ده، هلته قانون نه تطبیق کېږي. بله مزبه صاحب بخښنه غواړم، زه مشخص دوه قوې نور یادوم، مقننه قوه ولسی جرګه خیم او مشرانو جرګه، پارلمان ملي شورا او ستره محکمه زموږ قضایه قوه. د سولې په وړاندې چې حکومت کومه رویه خپله کړې ده، د ده فقط سیلو کې ورته وګوري او که نه باید مداخله وکړي د افغانستان د ملي منافعو په اساس باندې. زه فکر کوم چې پرته له شکه باید مداخله وکړي، ځکه دا ملي او مهمه مسایل دي. دغه له حقوقي اړخ هم که بحث موږ وکړو، په جمهوري نظام کې یوازې ولسمشر نه ده، کم تعبیر چې اوس نن سبا د ریاست جمهوري له دې نظام نه اخلي، دا تقریبا ډېر شاهي ته ورته یو تعبیر ده. په داسې حال کې چې که موږ د اساسي قانون څلورمې مادې ته ورشو، هغه اعمال د حاکمیت چې مستقیم او غیر مستقیمه باندې تعریف کړی، غیر مستقیمه تعریف د اعمال د حاکمیت یو بخش ولسمشر ده. د دې تر څنګه د ملي شورا چې که د ولایتي شورا نه راځي، که د ولسوالیو شورا نه راځي، که د ولسي جرګې نه راځي، د دوو کسانو یا د شپږ نوه یا پنځه نوه نور انتخابات چې دي په ټوله کې د انتخاباتو په واسطه باندې اعمال کېږي. نو که ستره محکمه هم ده غیر مستقیمه دغه نهو تنو د خلکو په ارادې راغلي، که حکومت ده د خلکو په ارادې په غیر مستقیمه راځي، که د ولسي جرګې غړي دي. نو دلته مهمه خبره دا ده چې دا ملي او مهمه مسایل دي، نو د دوی مکلفیت ده چې په دې مواردو کې ولسمشر تر فشار لاندې راولي او متوجه کړي چې ښه، دا جمهوریت په دې معنا نه ده چې یو شخص د کینی او هغه د سید هغه صلاحیتونه چې اساسي قانون ورکړي دي هغه دې پلي کړي، هغه کې مشکل نشته. خو دا مسله د اساسي قانون نه ورهاخوا وتلې یوه موضوع ده، ولې ربط لري بیرته اساسي قانون په ساتنه کې، د نظام په حفظ کې، د وګړو په تر ټولو مهمه وګورئ، ملي شورا ته په یوه تیمه ماده کې یو مکلفیت دا ورکړل شوې ده که دوی کوم تصمیم نیسي ملي منافع او غلیان مصالح دې په نظر کې ونیسي. خو دغه اوس سوله یو غلیان مصالحو کې راځي، یو ملي منافعو کې راځي. د دوی مکلفیت شته، د نړیوالې ټولنې مکلفیت شته، د مدني ټولنې مکلفیت شته، د مطبوعاتو مکلفیت شته، ده چې ټول په یوه غږ په حکومت داسې فشار نه راو، یوازې په حکومت نه، په طالب باندې باید فشار راوړي، ځکه هغوی هم انډول نه راته، تر څو سولې ته سره یو ځای شي په شفافه توګه او تر څو موږ هغه اصلي هدف ته ورسېږو. مقصد دغه حالت چې اوس روان ده دا د منلو وړ نه ده، په دې باندې موږ سولې ته رسېږو. دا لا هم خطرناکه کېږي که په دې رقم سره روان اوسي، نور هم خطرناکه کېږي، مګر دا چې موضوع شفافه شي او ولس په جریان کې شي چې څه روان دي په دې وضعیت کې. ډېره زیاته مننه مزبه صاحب، پر دې ودان. عارف صاحب، یوازې د دغه پروسې د ځنډولو مسله ده د امریکا د انتخاباتو په نفع او که نه، مجموعا د عسکرو د ویستلو په اړه هم شکو تردیدونه شته دی، ګرچه د بولټن خاطرات نه خو داسې ښکاري چې ټرمپ حد اقل تصمیم لري چې خپل عسکر وباسي، لیکن همدا ټرمپ هم بیا دا وایي چې نه، څلور زره عسکر شاید پاتې شي د انتخاباتو وروسته دلته په افغانستان کې. داغه په خوا کې مثلا د امریکا دفاع وزارت چې کوم راپور ورکړ چې طالبان د القاعدې د هند څانګې سره تماس لري، یو ناما چې کوم گزارش ورکړو چې ام القاعدې سره تماس لري طالبان او هم د داعش د عملیاتو سره مرسته کوي، دا خو بیخي اساسي د دغه توافق د رویې خلاف کارونه دي. یعنی که طالبان دا کارونه کوي خو معنا یې دا چې دا توافق به نو د منځه تللی دی. نو دیک خو شک پیدا کیږي چې امریکایان خو دغه سې زمینه سازي کوي چې سبا ته د عسکرو نه ویستلو ته هم یو څه ولري. ستاسو نظر څه دی؟ ښه، اوس خو هغه عمومي نظر دا ده چې امریکایان او په راس کې د امریکا حکومت غواړي چې دغه جګړه ختمه کړي،
ولی ولی چې دا ډیره اوږده شوه امریکایانو ته ډیره ستړې شوه امریکایانو دلته په شل کلو کې د خپل د عسکرو وینه تویه کړله بل دا چې دا هغه جنگ په اقتصادي لحاظ نور امریکایانو ته د منلو وړ نه ده هغه څوک چې مالیه ورکوي او د مالیې په نتیجه کې دلته دغه جنگ په مخ وړل کیږي د افغانستان د حکومت په منځ کې شته فساد هم امریکایان زړه تورن کړي دي دا خو هغه غالب نظر دا ده چې امریکایان د دغه مسایلو په نظر کې نیولو سره غواړي چې د جنه خپل پوځونه وباسي د تر څنګ د بوش پراتک سره هغه د انزواګرۍ سیاست چې په نولسمه پیړۍ کې په امریکا کې حاکم و هغه یو ځل بیا راغی البته نه د نولسمې پیړۍ په شکل باندې ولې چې امریکا اوس په نړیوال اقتصاد او نړیوال سیاست کې ښکېله ده خو په نوې بڼه باندې هغه دا ده چې امریکا نور ځان له نړۍ نه راټولوي خصوصا هغه ځایونو کې چې د ټرمپ په نظر هغه هیڅ ګټه نه لري له افغانستان نه نیولې تر سوریه پورې یعنی هم د انتخاباتو مسلې تر څنګ دغه د انزواګرۍ سیاست بیرته راتګ هم دا مسله توجیه کولی شي خو د تر څنګ یو بل نظر دا ده چې هغه امریکایان پرته له دې چې افغانستان کې یو جوړ جاړی رامنځته شي خپل ځواکونه راباسي او دا حالت دا سیمه داسې کړکېچنه پرېږدي یعنی افغان حکومت طالبان داعش دې پرېږدي چې خپله مسله د نظامي لحاظ نه حل کړي دا تحلیل او دغه نظر تر ډیره د سیمې هیوادونو سره ده چې د ده په نتیجه کې به امریکایان نامنی د سیمې هیوادونو ته صادره کړي د خپل نیابتي ډلو په واسطه او دریم نظر هم دا ده چې نه امریکایان نوزي او امریکایان نوزي او امریکایان نوزي ولی نوزي چې دلته ګټې نغښتې دي تر ډیره حده پورې دغه دریم نظر د توطیې د تیوري په اساس ده چې د هر حرکت تر شا یو بل حرکت پټ ده د دغه نظر په اساس امریکایان تر څو چې ژوندې دي باید افغانستان کې پاتې شي له افغانستان نه نوزي دلته ګټې هغه دي او دغه مسله چې اوسه مطرح کړې ده د د د امریکا دغه اوس د دفاع وزارت راپور او د یوناما راپور چې تمن د امریکا په خوخه شای جوړ شوی وي د نو څنګه توجه کوي د ځکه طالبانو په ډېر شدت رد کړی ده چې موږ القاعده سره رابطه نه لرو دا راپورونه درست نه دي نو که درست وي هم څنګه خبره ده او که درست نه وي نو دا خو بیا لا د امریکا په نیت باندې شک پیدا کیږي کنه لکه څنګه چې تاسو ویل چې طالبانو دا رد کړه اعلامیه ما هم ولوسله څلور پنځه ډیر قوي دلایل په هغه په واسطه باندې دا رد کړی ده چې موږ اول دا پالیسی نه لرو چې د نورو هیوادونو په داخلي چارو کې لاس وهنو کې یعنی د هند څنګه القاعده سره اړیکې وساتو بل دا چې موږ په داخل کې دی او جګړې د یو ستر جګړې سره مخامخ اوسو یعنی امریکا سره جګړه کوو نو د وخت هم نشته ده امکانات هم نشته خو لکه څنګه چې امریکایان دلته ثبوت نه وړاندې کوي چې څنګه دا رابطه ده صرف یو راپور ده همدغسې طالبان هم دغه ثبوت نه وړاندې کوي د تر څنګ د دیارلس سوه اته نوي کال د میزان په اولسمه کې د افغانستان ملي امنیت راپور ورکړ چې د یو مشترک عملیات په نتیجه کې په مساقله کې د هند څانګې د القاعدې مشر عاصم عمر او همدارنګه د دې یو رابط چې د دې اړیکه له ظواهري سره ټینګول هغه وژلې ده هغه وخت کې طالبانو دا راپور رد کول چې په دغه عملیاتو کې ملکی وګړي وژل شوي دي د دې تر څنګ د یوناما راپور ته بده ویل شي چې القاعده سره د اړیکو مسله ده طالبانو په شل کلونو کې په تیرو شل کلونو کې دغه مسله نه ده واضح کړې چې د القاعده سره د دې اړیکې په کوم حد کې دي او دا څنګه دي یعنی تل دنه انکار کوي صرف دوه ځلې دا مسله مطرح شوې ده په 2006 کال کې کله چې ملا دادلا ژوند دی او په یو ویډیو بیان کې ویل چې موږ سره د هر هیواد مجاهدین شته دي لغنه وروسته چې کله د ملا عمر د وفات مسله مطرح شوه او ایمن الزواهری بیا خپل بیعت له اختر محمد منصور سره تازه کړ نو طالبانو یو اعلامیه ورکړه د هغه بیعت ومنه خو کله چې هغه وژل شو او بیا ظواهری له هبت الله خونزاده سره بیعت وکړه هغه بیعت تر څو پورې نه رد شوی ده او نه منل شوی ده لغنه وروسته دغه مسله د دې په رسنیو کې نه راځي په لومړیو کلونو کې به تاسو ته یاد وي چې حتی داسې ویډیوګانې وي چې هلته به ښودل کېدل چې د افغانانو تر څنګ عرب او نور بهرني جنګیالي له طالبانو سره جګړه کوي خو په دا وروستیو کلونو کې دا مسله هم نه ښکاري یعنی په یو ډول باندې القاعده یا بهرني جنګیالي پټ دی یا د پوښښ تر لاندې دي
خودا مثلا مهمه ده چې بهرنی جنگیلی په افغانستان کې شتون لري کغه د القاعده په کې قالب کې کده داعش په قالب کې کا د ایغورانو په قالب کې او یا هم د چچن په قالب کې داشته دي او د دې سرنوشت د سول نوروست اساسي مسله لکه څنګه چې افغان مجاهدینو ته د روسانو د شکست او د نجیب د حکومت د رنگیدون وروسته در بهرنی جنگیلی په سردرد به بدل شو لکه څنګه چې طالبانو ته القاعده په اخر کلونو کې یو سردرد و د اوسنی حکومت جمع طالبانو ته هم د سورې د کامیابی وروسته کچیرته دغه دواړه خواوې یو مشترک حکومت جوړی نو بهرنی جنگیلی به ورته یو لوی ستونزه وي چې دوی به څنګه مدیریت کوي آیا دا به د دې ورته یو لري چې د سیمې نه بهر کې یاله دین او کړی چې لاشي کچیرته لدین او کړی چې لاشي د نړۍ کوم هواد ته بلشي ولې چې د خو د نړۍ په هیڅ هواد کې ځای نه لري خپل عربي هوادونو کې ځای نه لري او بل مونږ تاسو کومه تاوده جګړه نه لرو چې الته واستول شي نو دا به د افغانستان حکومت ولس لپاره یو سونه وي چې د بهرنی جنگیالو مسله به څنګه حلېږي دلته تنه د القاعده مثلا نه لري جناب زواک صاحب تاسو وګوري امریکایان تل د القاعده باندې باس کې د داعش په اړه هیڅ باس نشته چې د دې مسله به څنګه کیږي بل خبره چې نامه ده هغه کړي د عملیاتو خبره کړي چې د داعش عملیات سره کومه کې څه فکر کوم دا مسله له حقیقت نه اوسل لري دا ولې چې تاسو په هیږي چې په تیر څلورو کلونو کې داعش هغه سي خونړی جګړې چې له طالبانو سره کړي له دولت سره اند کړي د طالبانو اخیری راپور چې داعش په اړه ورکړل چې موږ په ټول افغانستان کې هغه سیمو کې چې موږ حاکم یو داعش سره مو جګړه کې بریالیتوب حاصل کړی د غسیمو نمونه خو حتی د خپل د 200 جنگیالیو یادونه کړو چې په جګړه کې وژل شوی دی او تقریبا لزور نه زیات هم تبیان شوی دی نو د داعش سره زه فکر کوم سازماني اړیکې طالبان نه لري ولې چې دیوبل په هغه کې ولاړ دی مقابل کې ولاړ دی هم په ایدولوژیک لحاظ هم په نظامی لحاظ د القاعده سره د اړیکو مسله چې هغه طالبان ته تل انکار کوي خو زه فکر کوم چې دا اړیکې شته ده ډیر زیات مننه کورم دان سلامت اوسئ ګران لدونکو تاسو نه هم مننه چې تاسو پورې موږ سره وي راتلونکي باس پورې په خدای سپارم الله ومالشه